زه شیرین خان جلال خیل ناصر ګلورلایي د ناصر آباد اوسېدونکی. ما چې کوم کتابونه لیکلي دي یو له هغې جملې څخه د پښتنو قبیلو مینې شجرې او نومیالي چاپ لاهور 2012 د فروري معلومات چې ماته تر یوه حده په لاس د طریقې راغلي ده. ترکه هم د کسې له غره په لومړي سر کې غلیان په ګومل تقسیمېدل، بیا هغه علاقې ونیولې. ځینې خلک سلیمان خېل خپلې علاقې ته سو، ترکې خپلې ته سو، هوتک خپلې ته سو، ناصر په ګومل او په شپین او په واڼه او پکتیکا په جنوبي سیمو سو، خروټې په سروزه باندې سو. دا غلیانو په ګډ یو دا علاقه وهلې ده له دښمنه څخه په ډېرو زمانو. دا د ډېرو زمانو کیسې د ترکې مسکن بیا مکر ناوه چې په هغه وخت کې د غزني ولایت بلل کېږي. اوس دغه ولایت د پکتیکا په نامه دی، یعنې دوی پورې مربوط دي. نو په دوی کې ډېر کوچیان او رمې او ګلې وې. د ترکې کوچي په ژمي باندې د شوراوک خواته تلل. په دوبي بیا دغې علاقې ته راتلو. د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې هزارهجات چې پورته شو، بیا د ملایانو په واسطه یې فتوا پرې وکړه په هزاره باندې. پوج او غلجیو او نورو خلکو حملې پرې وکړې. علاقې په منځ کې ځینې ونیولې له هزاره و. هغه فرمان نن امیر عبدالرحمن خان ورکړو. امیر عبدالرحمن خان خپل سیاسي هدف و هغه د ترکې او د سلیمان خېل د ناصر غم د نورو نه و ورسره چې دایما په بدي سره اخته وي دوی او هزاره. نو دوی تر اوسه پورې ختل سره دا کوچي خلک د تاڼی هر څوک هر چا خپلې میل نیولې وې. ملاخېل په دایه کې وو، څوک په چش کې وو، خروټی. دا اکثره خلک چې نوم د غلجۍ د کوچي وو اکثرو علاقې په هزارهجات کې ونیولې. د دوبي په موسم به یې رمې ورختلې. دا د دوره د عبدالرحمن خان و چې ویې نیولې. او دا نور خو د غزني په علاقه د دوی خپل د دوبي مالچر وو په دغو غرو کې. دا یو مشهور متل ده چې چونګښه وایي قر، ترکه یایي مکر، او چې چونګښه یایي غار، ترکه یایي کندهار. چونګښه چې غار ته ورځي زمی ده، نو دوی د کندهار د شوراوک کیسې ته بتلل. او چې ناره به یې سوه، قر به یې سو، د پسرلي حالات به وو، دوی به د مکر علاقې ته هلته راتلو. دغه سیمو کې به یې مالداري کول. د حیات افغاني په حواله د ما د کتاب چې دا ما مخته یاد کړو د پښتنو قبیلو مینې شجرې او نومیالی چې دوم چاپ یې ده په 2012 فروري کې ما چاپ کړی ده. په 1168 مخکې چې کوم معلومات ما راټول کړی ده بیا تر زیاتو مخو پورې دوام لري. د حیات افغاني د تاریخ په حواله دوی 15,000 کوره حسابل شوي دي هغه وخت کې. مرحلې د جنګو راغلي دي. بیا کله چې میرویس خان نیکه د ګرګین له ظلمه د کندهار کیسې له صفوي حکومت خلاصولې، په دې کې غلجیو هزارو نورو پښتنو برخې اخیستې دي. خو صرف زه په طریقې باندې خبره کوم. بل تاریخ چې ما لیکلی د هغه مې هم لیکلی دی چاپ شوی د بل تاریخ کې د افغانستان د هوتکي دورې ستر ملي مبارز د ټول شفا اعلی شفا سالار غازي سیدال خان د ایران فاتح تاریخي ملي نارې په دې کې هم د ترکیو قربانۍ لیکل شوي دي او مقابلې له دښمنه سره کړي دي. اول سر کې له میرویس څخه بیا تر شاه حسین تر سقوطه پورې، یعنې تر په 1908 څخه تر 1938 پورې چې د غلجیو حکومت په کندهار کې د نادر افشار لخوا نړول کېږي ختمیږي. پوره مقابلې کړي دي. د جنرال سیدال خان ناصر تر بیرغ لاندې په هوتکي دوره کې د ځینو نومانځه در اخلم چې ډېر توریالي کسان. یو ملا زعفران ترکی ده. ملا زعفران ترکی د بادر خان اندر لښکرې چې د سیدال خان تر امر لاندې د شال او ژو خواته د شاه حسین هوتک په وخت کې ولاړې او فتحې یې کولې او فتحې یې وکړه او دا قاصد مخته راغی. قاصد د ملا زعفران له مجلس شاهي د کندهار د شاه حسین مجلس روان دی چې باندې راوتلی ده. قاصد
باندې سترګې ولګېدلې. پوښتنې ځینې وکړې چې د بادر خان اندړ د حالاتو ډول شال چې پخوانی نوم د اوسنۍ کوټې وه او ورو پته شو. دی راغی دا ژیره یې په شاه حسین او د ده په مجلس وکاو، نو یې دا بیتونه یا دا ملي نارې وویلې: ملا زعفران ترکي د حسین بادشاه د بخت ننداره ګوره، چې یې فتح په پوځونو روب او شال که، چې دا ژیره یې راوړی د دربار ته و زعفران ته ور په سر زعفراني شار که. دا چې ده دا شعر ویایو، امر د شاه حسین وشو چې دا د خوشحالۍ ژیره یې په بیتو سره ویایو ملا زعفران ترکي. نو یو ټول مجلس ته زعفراني شالونه تقسیم کړو او ده ته زعفراني رنګ شال ورکړو. ملا زعفران ترکي ډېر یو تکړه سړی و چې په اصفهان کې هم کارنامې کړي. شاه اشرف لخوا په اصفهان کې چې دی د پارس او د نورو ایسو دی باچا و، نو د ترکانو سره چې مقابله په هغه حصه کې وسوه او ترکانو شکست وخوړ. قسم ترکان ډېر زورور وو، خو د شاه اشرف په مقابله له مجبوریته ورسره وسوه. هغو تعرض د ایران په خاوره کاوه چې ځینې خاورې ځمکې ونیسي، خو د نه پرېښو. ایران ده په خپل کنټرول کې اخیستی و. کوم یاغي ډلې چې وې هغه یې ځپلې وې. نو په دغه وخت کې بیا چې جوړه کېدله په سیاسي طور سره د شاه اشرف لخوا ملا محمد صدیق ترکی په دغه مجلس کې له نورو سیاسي خلکو سره چې د یو ډېر پوه عالم و ورسره ملګری و او د ترکیې ته هېواد ته ورلو او هغه و چې صلح یې ورسره وکړه. د ترکیې دربار ته له جنګ بعد ورلو په ترکانو باندې د اسلامي پوهانو د ترکانو هم دا اثر وشو چې دا سني خلک دي چې موږ ورسره جنګېږو، د حاکمیت یې په لاس کې ده. نو هغو اثر او د دغو علماو رابطې وې سره بیا د شاه اشرف لخوا څخه یو ګروپ ورغی چې په دغه ګروپ کې سیاسي ګروپ و، پوهان عالمان و، په دې کې یو ملا محمد صدیق ترکی. هغه صلح دایما د خیر شوه چې کله په د شاه اشرف زوال راغی او په دلایه خرد او په نورو ځایو کې په میماندوز کې افغاني قوې ډېرې ووژل شوې او د نادر افشار سره روسان او د لښکرې او د فرانسې ځینې ماهر توپ ویشتونکي انسانان او خپلو قوې یې هم د ځنګلو له غلو ډکې هغه ورسره وې. په دغه وخت کې تلفات دواړو ته شوي ده، خو افغان قوه ډېره لږ وه. نو په هغه کې افغان کې غلجۍ هزاره ځینې پښتانه نور په دغو کې دا خلک په شکست یعنې په شا راتلو. چې کله شیراز ته رالو په دې پوه شو چې دی قوي ده، اوس یو چل یو سیاسي فریب به څرنګه کوو. په دې وخت کې یو ګروپ ورلو شیراز لخوا چې افغان ټول را وتلی دي، ځینې معاشره شوي دي په ښارو کې جنګي کمانډران او ځینې هغې کې یو سیدال خان سپاه سالار ده، له هغه سره ملګری ملا محمد صدیق ترکی او ملا زعفران توخی د نادر خواته ورولېږل شو. نادر افشار په هغې حصه کې و، د میماندوز چې راوتلی و، د خرد په دې خوا کې پسې راغلی و. اتیبه نو شیراز ته هم راته دوی مخې ته بېرته ورلو، یعنې تر سرو تېر شو، خو له دښمنه سره جنګېدلي وو. خو بیا هغه حمله نه پرې وکوله. مجلس چې اروېدو په مجلس کې دوی ورته وویل چې یوه حصه چې د شیراز ده او هغه ځینې د سیستان حصې د شاه اشرف ته پرېږده، نورې به تا د ولېوال ویسن نه پرېږدم. دوی د ده په عزم پوه شو چې دا ټوله علاقه نیسي، یعنې دوی یو سیاسي یو داسې ارامتیا ورکول خپلو قوې یې ځینې راایستې. پاته معاشره خلک چې ده دا خبره وکړل ډول نو به سیدال خان ورته وویل یعنې موږ به ورشو خپل مشر شاه اشرف ته به تا وینا وکړو. دوی چې راووتل دی په دغه نیت ناست چې دوی بیرته راځي یا بهال راکوي. هلته یې افغان ښځې او نر د فسا پلته سم کړو تېرولی چې دا تیر شي د کندهار په طرف او هغه قوې په دې کې ملا محمد صدیق ترکي پوره رول لوبولی. قابلین نادر سره د کندهار کې هم شوي دي او چې کوم کندهار پته شو او سیدال خان او ملګري سترګې وختلې، ځینې اکثرا ووژل، واړه او کوچنیان د کابل خواته فرار کېدل، د فرارولې له کندهار او مځکې پرې خالي کولې. د عبدالغني خان الکوزي ملاتړ له هراته د هلته ورسره و. دا مځکې بیا د عبدالغني خان الکوزي په قوم باندې تقسیم کړي، د هغه په خوښه د
کندهار له دغې اریې ټول راویستل. په دغه وخت کې بنګو خان بدینخیل تره کوي او خان یې تره کوي، خانخیل چې د دې قبر له سرې کلا سره د قبلې طرف ته دی. ما په خیال زه پرې راغلی یم، اوس مې دا يیر د قبلې طرف ته وي. دا سره کلا جوړه کړې هم دوی یا عیسی خان طریقې ده. نو دغه له ده سره بنګو خان سره خلاف، بنګو خان طریقې له ځینو لښکره سره راغی چې هغه د مغول غزنی د مغول تر هغه هم لاندې و. د شوبار په میدان کې وجنګېدو، شهید سوی دا چې معلومېږي. ولې هغه قوه د نادر ډېره زوروره وه، د شاجوی په حصه کې چې د کندهار فتح کړي وو دا حصې یې ووالې په مخ ولاړ. بیا یې د غزني حاکم هم په دغه تمه چې ناست و چې غلجۍ وایي ما نه وایي، نو غلجۍ یې ځکه پرې زوبلوله د غزني حاکم چې هغه د مغولو حاکم ته هغه یې هم وواهه په تمه کې نادر، کابل یې پسې وواهه، پسې تېر شو، ډله یې بیا پسې وواهه، یعنې د مغول خاندان یې پسې ختم. نادر د شوبار د جنګ په هکله چې ډېره سخته ده او ځینې ملي نارې دي هغه دغه دي: که سخکیه نن د دې میدان سخکیه، د سرپیکړیو من د ګرځي لیونیه. سرونه یې له ډېرو غلجیو پرې کړو د شوبار په میدان، وژلي بیا یې سرونه ځینې پرې کړو. بله ناره بیا دا ده، یعنې دا غلجي ګوا طرفدار د شاه حسین و چې دا ته یې وژنې. دلته خو قوه او هغه تللې ده له شاه حسین نه، دی غالبه ده. عبدالغني خان الکوزي ته یې کندهار ورکړی د پلار، د هغه نایب ته، او غني خان ورسره ده په دغه لاره وکړي وهنه کوي. دا خان یې تره کې پلان و حبیب الله خان نومي، دا خلاف و د بنګو خان، د نادر په ملاتړ کې و، ضد یې ورسره. دی په شاه خانخیل اسماعیل خیل ده د نادر افشار و ملګری، د بنګو خان په ضد یې فعالیت کاوه، د بنګو خان بدینخیل طریقې. بیا یې د قلات حاکم هم نادر افشار چې قلات ټوله پته یې وسوه، بیا د قلات حاکم هم دا خان تره کوي د نادر لخوا. د غزني د لویې ناوې اوسېدونکی ده، قبر یې له خپلې سرې کلا سره د غرب طرف ته ده، د قبلې طرف ته. ما په خپله دا قبر له لرې ولي. د شاه شجاع په دور کې د دوی د ترکیو ځینې مهم او تکړه مشران: سخي مرتضی خان، مرزا خان، اسماعیل خان، ګل محمد خان، حیدر، شیر محمد خان، میرباش او داسې نور. امیر شیر علي خان په وخت کې په ترکیو کې ډېر مشهور سړی غازي صاحب جان خان بینی، غازي میر احمد خان بینی میرباش په شاخ بدینخیل ترکی ده، د غزني د ابند په سیمه کې پیدا شوی ده. په دې کورنۍ کې له پخوا تر اوسه ډېر تکړه خلک هم تېر شوي. امیر شیر علي خان په 1808 میلادي کې یو ظالم عیاش حاکم شاه پسند خان ابدالای د غزني په ساحه کې حاکم کړی و. د اوبند په سیمه د چورو په کلي کې یوې ښځې ته بې ستري ورسوله، ډېره ښایسته ښځه وه. بیا د صاحب جان خان ته خبر ورغی، د شپې په یا آس باندې ورغی، په هغه ځای کې مړ کړو. په ده پسې وارن د سرکار جاري شو، ځان تن یې نه ورکاوه. داسې روایتونه شته چې مور او ښځه یې د ده خلکو په حکومت باندې ونیوله، بیا ده تر دغه خپل ښځې او مور تر سر تېر شو، اجر شو. ښځه مور یې خلاصه کړه. بیا دوی حکم د توپ یې وکاوه، شویې تړی. خو په دغه وخت کې انګریزانو مداخله وکړه. 1808 میلادي کال کې د کندهار له لارې څخه د غلجو په طرف باندې انګریزان رالو، کندهار تسلیم شوی و. جنرال شچو رات په رهبري او مشري د کندهار او کابل د نیولو په نیت لښکرې د کوټې له لوري روان دي. نو دی بیا په دغه مجلس کې ځینې مړ یې کړي، ځینې خو دلته انګریزانو مداخله وکړه. امیر شیر علي خان درباریان مجبور شو ځینې ملي اتلان یې خلاصول چې قومونه ملاتړ ورسره وکړي. په دې کې صاحب جان خان هم راخلاص. صاحب جان خان ته یې اس ورکړو، یوه یې نیزه بخشش ورکړه سرکار، خاص یې د جنګ دپاره راخلاص کړی د مقابلې. که د انګریزانو لښکرې نه وای، دی یې په توپ کې الوزاوه. هغه د ده بادري ته یې نه کتل، صرف دوی له دې غټې کوې وډار شو، دا چې خلک یې خلاصول. چې دی راغی، څوک یې د پشت کندې ده، تر ناني سخت جنګ روان. په دغه وخت کې دی داخل شو، خپل قومیان یې هم ورسره ځینې بدینخیل او نور طریقې او ځینې هغه او بل مشهور ملګری یې شنبې ناخیل و. دا وتلي خلک و، لښکرې خو د دوی د قومي لښکرې یې دا په جګړه ورسره اخته شوې. په دې جنګ کې انګریزانو یو فریب ورکړ، 2 یا 5 ورته سلامي شو، ده پرېښول. نور دی په جنګ کې داخل ده.
صرف دغه یو ملګری سیده شنبې ناخیل دا په ګردن کې اسپه راوشتې ده خپلې کلا ته راغی چې دروازه یې ور وټکوله خپله ښځې ورته راوته روایات داسې دي مالي چې څرنګه راغلي ټول یې ور کور ته مې اچې ځان را رسوه ده وویل صاحب جان خان چیرې ده دې ورته وویل چې هغه په جنګ کې ده ورته وویل ده وویل نو ته څرنګه راځې کور چې دی په جنګ کې ده ته څرنګه دې خواته راځې نو دا غیرت ونیو دا پسې ورغی دا خو ملګری و ډېر جنګېدلي اوس دا چې ورغی اول صاحب جان خان شهید شو دا هم شهید شو شنبې خان هم په دغه غزا کې شهید شو صاحب جان خان یې یوړ خپل کلي ته هلته ښخ شو خپل ځای کې شنبې خپل ځای ته یوړل د دوی دا بادري او په دغه کې چې ده د صاحب جان خان غازي په شمه کې چې په اوبند کې په پلرنۍ هدیره په تې کلا کې خاورو ته وسپارل د صاحب جان خان په خپله توره د مرسي نوم ایښی و دا توره 119 نمبره ده د کابل په موسم کې قید وه د ده د بادرۍ په نامه وه د نوم د مرسي پې ایښی و نو چې دی شهید شو هغه توره بیا هغه وشي صاحب جان خان پسې ځینې مالي خلکو داسې غزلې هم ویلي دي کسر یې دا داسې د سخت جنګ د موږ نه په یادېږي د صاحب جان خان د تورې شرنګ وینې تویېږي امیران د کابل بیا له پرنګ څخه ډارېږي قسمت مو ښه د صاحب جان خان بیا راخلاصېږي هغه ډارېدل د یې په توپ کې الوزاوه کې بس په دا منجلس کې څه شپې ووتې انګرېزان مداخله وکړه بخت سم شو دی راخلاص شو نن را روان ده په غزني باندې ګډېږي د پلټنې رالې په زابل باندې جنګېږي له کندهاره راوتل یې د زابل په حصه جنګ روان ده لارې خوا را به سرې وینې نن بهېږي صاحب جان خان ورګډ شو رسالې ځینې ترېږي له غزني بیا تر زابله اور بلیږي کور او په کلي کې نن بیا مندې بورېږي جنازې رالې هرې خوا ته اوازې خپرې شي د صاحب جان خان په شهادت د پرنګ ښار ته رسالې ستنې په دغه جنګ کې ډېر سخت جنګ وشو چې دا یې په دوکه کې شهید شو پرنګیان هم تم شو څه سکوت یې په شا باندې وکړه او سخته مقابله وشوه غازیان ورګډ شو سرو لمبو باندې ګډېږي ورځ د قیامت شوه د شنبې په شان ګلان بیا نن رځېږي دا دواړه په دغه ځای کې شهیدان شوي دا د محلي غزلې وې ما په 1904 مخ د پښتنو قبیلو مینې شجرې او نومیالي کې ذکر کړي دي دا کتاب چاپ شوی په 1202 کې فروری میاشت اوس راځو د ده دغه موجوده دور ته امیر عبدالرحمن خان چې کله په 1880 کې کښېنست بیا یې څوکه په د غازیانو باندې شروع وکوله هغه اتلان چې له انګرېزانو سره جنګېدلي وو هغه یې لا څوک فرار کړو یا څوک بندیان کړو یا څوک وځل چې شیرجان خان بدنخیل ته راکوي د محمد حسین خان د کورنۍ ده د باچا امان الله خان په وخت کې شیرجان خان ډېر توریالی پښتون تېر شوی و په 1919 د ژو بابلورلایي او په هندوباغ کې د انګرېزانو په پوځو سختې حملې کړې وې او د افغانستان استقلال چې لاسته کېدو دا مقابلې په دغو ځایو کې کړي نو بیا دی را فرار شوی د دغه شاهي کورنۍ چې ظاهرخیل دي دا نادر دي بیا دی په دې خوا کې لولایي خوا ته راغلی ده ځای کې بیا دا شیرجان څو کیلومتره له بازاره څخه د مرخاته خوا ته دا هم په فریب دي هغه شاهي خاندان انګرېزانو شهید کړی هغه حصه کې دغه کابل د شاهي خاندان په واسطه دی شهید شوی بیا د دوی له کوره څخه زر محمد خان بیا تللی و دورې بیا یې په مزاره کې په هغې خوا کې ځمکې ورکړې وې بیا د هغه تکړه زمون نظر محمد خان دا یې له دغه ناوې دورې ورک کړو هلته یې لرې کړو له خپله قومه د خپلې علاقې له هغه خو مځکې اثرات یې ډېر وو هغه کلچر به یې نه مستجر خوړلی و او بل بیا عبدالمجید زابلای و ډېر لایقه او قابل او د عالي تحصیلاتو سړی و په تاشکند کې د اقتصاد په رشته کې عالي تحصیلات سرته رسولي وو له روسانو سره په تجارت کې ډېره ښه تجربه حاصله کړې وه لومړی قدم یې هاشمي شرکت مدیر شو په کابل کې بیا نو دغسې د ملي بانک په حصه کې هم ډېره د همت کړی ده د هلمند په حصه کې دا نارې سراج هم د عبدالمجید زابلي په پلان باندې جوړ شوی دی داسې بیا نور هم ډېر هغه کړي خو بیا دی مجبوره شو د ظاهرخیلو لخوا د ظاهرشاه لخوا د هغه د باچا د اکا زوی چې زوم یې کېدو جنرال عبدالولي خان لخوا دی
له وظیفې څخه د دغه سړي له وجې څخه چې د عبدالولي نومې دوی استعفا یې وکړه بیا امریکې ته ولاړ هلته یې ژوند کاوه ځان د 95 کالو په عمر بیا هلته وفات شو د محمد هاشم خان لخوا نیول شوي دي د ظاهر شاه په دور کې که د نادر په دور 100 کاله قید شوی مولوي یار محمد خان ترکي ډېر سیاسي سړی پوه سړی دې سړي څه همت کړی چې د امان الله خان په ضد باندې په جنوبي کې څوک پورته شو هغه رنګون ته تللی و په رنګون ته پسې ورغی هغه سړی مړ کړو دا همت یې کړی مګر دغه همت یې آخري 100 کاله یې قید کړو چې امان الله خان لاړ د ظاهر خان د اکا محمد هاشم خان د لخوا دا د شي سمې شي ویني بیا بندي وي بیا سره خلاص شوی د له کاره بود کشمیر خان ترکی یو مشهور کمانډر و په کشمیر کې جنګېدلی وي هندوانو شکار او داسې قربانۍ یې ورکړي یوه ملي ناره هم داسې ما دلته په دې کتاب کې په 1202 مخکې لیکلې ده د کشمیر په هغې کې چې کشمیر ځي جنګ ته د کشمیر جنګ ته دغه ناره د کشمیر ناوې راووته سرتوره کشمیر جنګ ته ور زما وروره څرک یې ورسره و له خپل کوره په څنګ کې یې توپک دی په ټاکیه له دا وارې به خلاص نه شي کشمیره که نریه نه غره لارې نریه پکښې پنډې د منځو زڼیو غدیه راولوسل په دې سپینه سپوږمیه له دا وارې به راخلاص نه شي کشمیره دی روان د ډوري ځي نو خود یو جاسوس به ورسره وي چې د په ضد یا د انډیا به یې واغوي نو دا ځکه یې بانزو جنکو جوړ کړی د تورو لو جبینه ناصر ځینې په مخ چې وایي کشمیره دلته بانجي دا خروټي دي دا هم په دا لښکرو کې دي ناصر هم دي څه دی هم ده دا چې د کشمیر جنګ ته په دې کې ډېرې قربانۍ ورکړي دي سلیمان خېل هم ورکړي دي بل مطلب غلجیو یې پوره ورکړي خو کشمیر په ترکیو کې یو معلوم سړی و چې د کشمیر په جنګ کې یادېدو روسانو په جنګ کې یا د نورو په جنګ کې سردار بن یار محمد نوروز خیل ترکي د مزار د چمتال اوسېدونکي چې په ټوله مزار کې له دوستم او له روسانو سره سختې مقابلې کړي دي بیا د خپل ملګري په وایسته په 1909 کال کې د چمتال په نوشار کلي کې د خپل معاون ستار بن وکیل ساخ ناخیل طریقې له لاسه ستار وژل شوی دی دا چې معاون مدد بدین خیل هم تېر شوی دی د روسي جنګ کې ډېر تکړه سړی تېر شوی دی په جنګو کې محمد خان ترکی په هلمند کې ناخیل د ډېر مشهور جنګونه یې کړي دي محمد هاشم خان ولي محمد انور خان په ساخ بدین خیل ترکی دی او بند ایسي دې هم په دا روسي جنګ کې څه قربانۍ ورکړي دي داسې ښکاري د دې کوره څخه ډېر خلک په بمباریو ویشتل شوي محمد ترکی خو ما لیکلی دی په مختلفو تاریخو کې قسم روایات دي خو نو مشهور په طریقې سره ده انقلاب یې راوست شاهي خاندان یې ختم کړو د خلق دیموکراتیک د ګوند برابري ده دا سره کودتا نه وه سپینه کودتا عمومي جنګ نه ده شوی خاص د کابل په یوسو کې دي نه بیا وروسته خونیزې ډېرې وشوې خو د ده عملیات دی بندي د حفیظالامین په پلان پوج چې په پوج کې حفیظالامین د خلکو لپاره هغه فعالیت کړی و په شېول کې نور محمد ترکي کړی نو په شېول والا کمزوري وو پوجیان چې و برحاله وو هغه نه و معلوم په پټه کې ناست د هغه په فعالیت بیا دا کودتا وشوه داود له بین ولاړی ترکی له جیله را خلاص هغه پانسۍ کول دا خلک به نور محمد سره له ملګري له حفیظالامین دا یې ټول خو هغه یې اول ونیو نور محمد ترکی دا نور وینیول دلته پلان دا چې زر جوړ شو د حفیظالامین لخوا چې موږ الله له بین ځو او ګوند ځي نو یې د حملې امر ورکړو که نه دوی وخت نور هم یو شوي شي بازار حمله نه وي خو نیول زر وشو هغه د مرګ حمله وایي د داود چې هغه یې وژل ځکه داود د دوی په وایسته د دوی په ملاتړ باندې کښېناست شاهي نوم یې بدل کړو د جمهوریت دوی یې ملاتړ وو او اوس راځو موجوده عصر کې چارګل خان ترکی جمال خیل ده د کوټې د کوچلاق په کیسه کې د هندو چینه یې بولي دا هلته ښه ننګیالی سړی د تېر شوی ده حاجي ګلاب خان ترکی ده د کوټې اوسېدونکی ډېر نامداره سړی ده مولانا شیر محمد خان لیلیزای دا هم اکثره به ځینې وفات شوي وي تکړه شوي ملا ادم خان مرحوم د دې زوی د دا شیر محمد خان د نیکه نوم یې لالا جان ده دا تکړه خلک دلته په کوټه کې تېر شوي دي چې دا ما یې د په دغو کې خو نو وتلي خلک
دا تعدین و پلار یې هم ښه د غلجیو په یوه ګروپ کې و پخوا خپل همتونه یې کړي وو او د تعدین په خپل وخت کښې پیاوړې قربانۍ ورکړې وې ډېرو خلکو ته پښه ورغلي وو په دې کې جبار یو ورور داسې خامخا انسان د خو څه به تاداسه وي خو ډېر یې فایده رسېدلې د خلکو ته بادري نوم یې دا اوس وخت کې به د ده ورور یوسف لالا وي دا هم ښه قدمونه اخلي ښه نامداره انسان ده په غلجیو کې په کوټه کې یو معلوم سړی ده ما خو ناستې نه ده ورسره کړې خو د ده له خبرو له دا ویډیوګانو څخه یا د خلکو له خبرو څخه چې دا راته کوي ښه فعاله او تکړه دلاوره سړی ده نو په دغه کورنۍ کې ښه تکړه مخته هم تېر شوي دي شاته هم تېر شوي دي بېکاره خلک خو نه دي راغلي دا چې نظر محمد خان نوروز خیل نور هم داسې تکړه خلک په دغه کوټه کې په موجوده عصر کې د غلجیو په ګټه د پښتنو په ګټه ډېر څه کارونه کړي دي شاپۍ کورنۍ وه ښه تکړه خوا چې یو بدبختي راغلی د ناخېله د ده په منځ کې ځینو خلکو سره وجنګول خلک د دواړو طرفو ضایع شو دا د موږ د غلجیو کمزوري راغلی یا د موږ د ترکیو د نورو د ټولو په دې کې کمزوري راغلی نو موږ یې خیر غواړو دا چې خلک ډېر شته دا د جبار ترکي بدین خیل دا تعدین سراج الدین یې بولي دا تکړه خلک دا بدین خیل دا لالا یوسف د دوی ورور ده دا ټول داسې وتلي خلک دي په پښتنو کې معلوم خلک دي په غلجیو کې خو دي معلوم خلک او شیرجان د میر احمد خان زوی ده میرباش مسای ده دا د عبدالرحمن خان اکا و د لې ورسره و عبدالرحمن خان مجبور شو د محمد هاشم خان په فعالیت د وخت له صدر اعظم شو د ظاهر شاه اکا دغه په فعالیت باندې لورلایې په سیمه کې چې دا شیرجان شهید شوی ده دی په تنګسه کې راغی دغو ناصرو چې د لورلایي و د علمبار په یسو یا چیرې به د ده هغه کېدله دوی ډېر عزت ورکاوه د هغه وخت خلکو یا د هغه وخت سرکار ځینې مځکې هوار کړې دا مځکې بیا د فضل محمد خان پلار یا نیکه ته یې ورکړې پې خرڅې کړې یا یې دغه شی ورکړې هغه تاجک خلک و افغان خلک و له ډېرو پېړیو په کودېزایي کې اوسېدل نو دغه رابطه ورسره پیدا کړه ډېره سیمه یې ورکړه شادي زوا د شیرجان چې هغه وخت کې انګریزانو یو څه شی ورکړی دی د مځکې په هغه باندې دی فرار راغلی دی غاجي سړی و چې شهید شو د ده وراره عبدالرحمن خان دغه مجبور شو دا په لورلایي کې و د دغې یوه ښځه انۍ نومېده دا ناصره یې کړې وه دغو عزت هم ورکاوه بیا په یوه فعالیت کې محمد هاشم خان صدر اعظم چې ډېر د ظاهر شاه اکا و ډېر سخت سړی و د دغه په فعالیت کې ولاړی بیا دی له دغې خپلې علاقې د مقر د مزار په چمتال کې یې 400 جربه مځکه ورکړه بیا دورې مړ شوی دا د ظاهر شاه په دوره کې محمد خان ناخیل د کوټې یو تکړه سړی و ملک محمد خان ناخیل د کوټې اوسېدونکی او د غلجي انجمن پیاوړی سړی و لکه د تعدین پلار سي هم په غلجي انجمن کې پوره قدمونه ایښي او په هغه څنګ کې نور هم و دغوی کې د محمد هاشم خان غلجي سره د دوی ډېر پوره ملاتړ کړی ده د دوی سپین ږیرو مشرانو او نور په 1925 میلادي کال چې سمون خروج 1403 هجري شمسي د جدې په میاشت کې د انګریزانو په سازش د امان الله خان په جد عبدالکریم د امیر یعقوب خان زوی او قوم محمدزی باریکزی ده د هند لخوا د انګریزانو یا د برطانیې لخوا دی راولېږل شو په پکتیا کې یې په 1925 میلادي کې د امان الله خان په جد یو سازش جوړ کړو بیا یې ماتې وخوړله بیا بیرته دی هند ته ولاړ وتښتېدو په دې زمانه کې دا تر موږ لږ مخته ژوندي به وو دوی په کوټه کې مولانا غلجی ډېر تکړه سړی و بدین خیل ترکی و عبدالصمد خان یا حاجي صمد خان هم
څکړه غلجي ترکي د کوټې په حصه کې یادېږي. دا چې خو نور هم ډېر دي، نو اوس هغه ډېرښت یې حساب نشته، خو موږ په خپلو کتابو کې دا لیکلي دي چې تر کومه چې موږ ته معلومات راتلو موږ دا یادونه کړې ده د دوی. د طریق سجره په دغه کتاب کې په 1214 مخه کې دا چې موږ راوښتي چې ځینو تاریخونه موږ کتلي ترکی بن موسی بن ابراهیم بن غلجی بن اوسین چې په شاه حسین غوري مشهور د اوسین. د طریق مهم شاخونه دا دي: مادوخیل، ګرباز خیل، مادوخیل، ګرباز او سحک ناخیل. دغه یادوب شي دي. په مادوخیل کې بیا پیروز خیل، بدین خیل، مالی خیل. په بدین خیل کې خیرو خیل، صالح خیل، قتال خیل، اتو خیل، پیرل خیل، ساقي خیل، نورې به هم وي پکې، نو اوس موږ ته ټوټل نه معلومېږي. او د اسماعیل خیل پښې چې دي هغه سید خیل، زرین خیل، ملکدین خیل، مرمود خیل یا مدخیل یې چې بارک خیل، کیموس خیل، خواجل خیل، شاهی خیل، شمشیر خیل، گندک خیل یا گندک. مالی خیل ته راځو: شیخای، تورکوسای، بیگو خیل، عبدال خیل، زلو خیل، خان خیل، سیدات خیل، عراق خیل. په خیرو خیل کې چې د شهباز خیل، قباد خیل، اوس راځو د شهباز خیل وړې تورزای، ملکدین زای، بوش خیل، ګران خیل، برایم خیل. په ګرباج کې ګرباج بن ترکی، تسل خیل بیا اتکای ده، رڼا خیل ده، پاندې خیل ده. مرک خیل، شینکۍ، بیبود. بیبود کې بیا یو بیبود بولي، یو کرمدین بولي، یو طاووس. د ګرباج د بلې پښې مانا خیل، مانا خیل، خضرای یا خضرزای، غندا خیل، بازو خیل، شالا خیل، مادو خیل، وصل خیل. بیا راځو ادم خیل ته چې د ګرباز زوی ده، اول خیل او ادم خیل. بیا نوروز خیل ده. بیا دغه سحک ته راځو بن ترکي ته، للیزای، جمال خیل، بولام خیل. یا په دغو کې دا ستانه خلک دي. د جمال خیل بیا ځینې غوټې پښې، یا اول یې ښځې ګور خیل، دوم یې ښځې شاګل خیل، شیخ نور خیل، شیرین خیل، نورخان خیل، صدو خیل. نو خو نورې پښې به هم تر دغو رالاندې وي. ناخیل ته راځو: غټې پښې، مصر خیل، حسن خیل، قاسم خیل، لالو خیل ده. ښکته پښې یې بیا د مصر خیل، قدرت خیل، دوران خیل، خواجل خیل. خواجل خیل په هره خوا کې شته. نو هغه خواجل خیل د یوې اولاده ده، دغه خواجل خیل به د بل اولاده وي. لا به میراث شوي وي، لا به ورک وي، که نه وي او د دوی کې نه وي نو بیا ورک دغه. حسن خیل بن ناخیل، غلام حیدر خیل، شایب خیل. ښه په دې کې ناخیل کې قاسم خیل یو شاخ ته، تراب خیل، سلیم خیل. بل بیا چې د پکې لالو خیل وي، د ناخیل یو شاخ ته نوروز خیل، تاجو خیل، انار خیل، صابر خیل. دا خو بیخي ډېر دي، خو نور هم پکې راځي. بس نو دغه مې د ده مختصر معلومات درته وکړو.